د غصب د مخنیوي تكنيكي هيئت غوند ترسرس ويا د ناستجه د كريني ریاست په مقام کې جولسوي پزل او مشريه د همجې ریاست ريس مولوي پزلباري پزلي کول او د تكنيكي هيئت عزا او هرې د حجاوکا پر شيخو الحجص مولوي عبدالبصير پایز کندهار شهروالي مرستيال مفتي قدرت الله وسال عدليه ريس شيخ مولوي پزلالحق شاکر کور او شرجړول ريس مولوي عبدالمتن سعيد امنيه کومندانيني نماینده حج بخت استخبارات ریاست نماینده مولوي صلاح الدين مستوفي ریاست نماینده مولوي محمد يعقوب قزاي امارات میر مولوی عبدالغفور حیدری او د کډستر مدیر احمد پرید ابراهیم گډون کړیو د یاج غونډې په پیل کې د کرنې ریس مولوی فضلباری پزیل چیروناست لاندې کتن او د نن ورځې د اجنډا سره پرلانینی مزات باندې بحث وکړ اول د چیرې اجنډا ټاکسي وه هتان د حیاتی راپور غشتنه پاړه باس او د کندهار ښاروالي د پیشنېحات په اساس د پنځم نهه د زریپې منی خودسرانه امر او د نړول پاړه بحث دوهم کمیشن ته د دوسيه تکمیلولو سرنګوالي او کمیشن ته د موضوع راجکولو سرنګوالي دایي باس درم په بولدا کول سولای کې د ډبروسکرو له فار د 1500 جرب ایمارتیزم کې تصفیه چاره تکملولو پړای باس سلرم د متصرف ایمارتیزم کې د جاره ور کول پړای باس پنزم مدعی حجاد الله السلام او مدعی علیه نظرگل مدعی بهاده جړی ولوسلید سنگیسار مهاجرین په کلی کې موقیت لري په اړه بحث شپږم مدعی آزادخان او مدعی علیه عبدالسلام مدعی بهاده شویکوټو ولوسلید محکمې لخوا د اسبق زوالیت ثابت کول او ورستو سره د په اړه بحث و هم مدعی کندهار ولایت شړولي ریاست او مدعی علیه حجی عبدالحدی او شرګه مدعی به ولجربځمکه د کندهار شهر په لسمنه کې موقیت لري په اړه بحث اتم مدعی عبدالنافی او مدعی علیه مرجان او شرگاه مدی به د ارغنداب لوسالی د پيشوین په پا صحه کې موقيت لري پاړي بس نهم عارف مچو الله معروز عليهم خير الدين او غازي محمد معروز پزمک د لوړ شالو کوټو لوسلي د چنارتو تنګي په صحه کې موقيت لري او د موضوع اړوندې بس لسم مدی مولوي نورالحق مدی علي هي ګل محمد مدی به ارغنداب لوسالی د ناغهان په کلی کې موقيت لري پاړي بس یو ولسم د عارف عزيز احمد ولد غلام رسول او شرگاه معروز عليه د اينو مين اپکو کمپني موضوع د شخص ملکیت غصب د اپکو کمپنی له خاصخه پاره باسه خبري وسوي په پورته ذکرسو او زین نور موزات باندې خبري وسوي او نظر نور بن شریک سول او د زین موزات د حل لپاره هيئت و ټاکل سو په غونډه کې د تخنیکی هيئت نور غړو هم خبري وکړي او خپل نظرونه د تخنیکی هيئت له مسولینو سره شریک کړي